نو څنګه یې د مارونو خویندو ماته پته ده چې تاسو به په ویډیو جوړولو باندې ډېر زیات محنت کوئ خو بیا هم ستاسو ویوز نه راځي. دا ولې؟ نو دا ځکه چې ستاسو ویډیو هغه چاته نه رسي څوک چې ستاسو ویډیو کتل غواړي. نو اوس سوال دا جوړیږي چې ستاسو دا ویډیو به هغه چاته څنګه رسي څوک چې ستاسو ویډیو کتل غواړي. نو د دې جواب دا دی چې تاسو په خپله ویډیو کې ټایټل، ټیگز او ډسکرپشن دا صحیح لیکلی وي. نو که دا درې شیزونه تاسو صحیح لیکلی وي نو یوټیوب ستاسو دا ویډیو هغه چاته لیږي کم چې ستاسو ویډیو کتل غواړي. نو تاسو به اوس دا وایئ چې مونږ به دا درې شیزونه لیکو څنګه. نو زه څه لپاره یم؟ نو ټایټل او ډسکرپشن خو ډېر زیات ضروري دی، خو که تاسو ټیگز په صحیح طریقه باندې نه لیکلی نو ستاسو ویډیو به ډېر په ګرانه وایرل کیږي. نو د ټولو ناول دی ټایټل. د ټولو ناول خو به تاسو کروم کولو کې او دلته کې د سرچ کې به اے آی ډاٹ کام ورکې دا تاسو ته ښکاري. چیټ جی پی ټي په لومړي نمبر دا به کلیک کړئ. نو ما سره خو دا پیج کولو شو، خو تاسو به لومړی په ګوګل یا په فیسبوک باندې لاګین وکړئ، بیا به راشئ سینډ ای میسیج ته او دلته کې به چیټ جی پی ټي ته تاسو معلومات ورکړئ چې د څه باره کې تاسو ویډیو جوړوئ. نو دا اوس ما ولیکل چې آی میک ویډیو آن ټاپک هاو ټو میک یوټیوب چینل ان 2024. نو زه چیټ جی پی ټي ته وایم چې ما ته په دې باندې یو سمپل ټایټل جوړ کا. نو ټایټل چې څونه سمپل وي دونه هغه په سرچ کې ډېر زیات راځي. نو دا تاسو کتی شئ چیټ جی پی ټي ما ته یو ښکلی غونته سمپل ټایټل راکو. نو دا دلته نه تاسو کاپی کولی هم شي. او په دویم نمبر به ستاسو راشي ډسکرپشن. نو اوس راځو ډسکرپشن ته. ډسکرپشن لپاره به مونږ چیټ جی پی ټي ته معلومات ورکو چې زمونږ د چینل څنګه نوم دی. لکه اوس زما د چینل نوم دی پښتولوجي. نو د چینل نوم به ورکو او بیا به چې کوم دی چیټ جی پی ټي ته دا ووایو چې زمونږ کم اوډینس دي، کم کتونکي دي، هغه څوک دي. نو زه دا پښتنو لپاره ویډیوګانې جوړوم، نو زه به پښتون ورکم. داسې چې څوک د انګریزانو لپاره جوړوي نو هغه به انګلیش ورکي، او یا که څوک د اردو سپیکر لپاره جوړوي نو هغه به اردو ورکي. او بیا به ورته زه دا ووایم چې زه په کوم ټاپک ویډیو جوړوم. نو دا اوس ما ورکو چې هاو ټو میک یوټیوب چینل. نو چیټ جی پی ټي ته به زه دا ووایم چې زما لپاره یو وایرل ډسکرپشن جوړ کا. نو چیټ جی پی ټي به وایرل ډسکرپشن زما لپاره جوړ کی. نو دا تاسو کتی شئ چیټ جی پی ټي لګیا شو او یو ښه مزیدار ډسکرپشن روان کو. دا تاسو کتی شئ دې کې ایموجیز هم یوز شوي دي او ډېر مزیدار ډسکرپشن دی. دا تاسو کتی شئ چې هر پیراګراف سره خپل سپیس هم ورکړی دی، یعنی یو پیراګراف د بل پیراګراف نه بیل دی. دا تاسو اخره کې هم کتی شئ چې څونه مزیدار طریقې سره یو ښکلی غونته مزیدار ډسکرپشن جوړ کړو. نو دا تاسو دلته نه کاپی کولی هم شئ او د خپل ویډیو په ډسکرپشن کې پیسټ کولی شئ. او په اخیری نمبر به راشي د ټولو نه اهم ټیگز. لپاره به هم زه چیټ جی پی ټي ته معلومات ورکړم چې زما د چینل څه نوم دی او زما چې کوم اوډینس دي هغه څوک دي. دینه بعد به زه خپل ټاپک ولیکم چې هاو ټو میک یوټیوب چینل ان 2024. بیا به زه چیټ جی پی ټي ته وایم چې زما لپاره په دې ټاپک باندې وایرل ټیگز جوړ کا. نو چیټ جی پی ټي به شروع شي او زما لپاره به په دې ټاپک باندې، یعنی هاو ټو میک یوټیوب چینل ان 2024 باندې ښه مزیدار ټیگز جوړ کی. دا تاسو کتی شئ چې چیټ جی پی ټي لګیا دی او ښه مزیدار ټیگز جوړوي کوم چې د ویډیو په وایرل کولو کې ډېر اهم کردار ادا کوي. مطلب چې دا ټیگز څوک په سرچ کې ورکي نو ستاسو
ویډیو با ورته مه ترازی دا کمی په وجه با چې تاسو د ویډیو وایرل کیدو چانس ډیر زیات شي او که تاسو غواړئ چې مونږ دې په پښتو کې ټیکس جوړ کو نو دلته کې با دې سره ان پښتو لینګویج ورکه او دا با سرچ کې سیو به کې نو تاسو سره با په پښتو کې اوم ټیکس راشي دا تاسو کته شي چې چټ جی پی ټی بیا شروع شو او تاسو لپاره مزیدار مزیدار ټیکس جوړی دا تاسو کته شي چې چټ جی پی ټی په پښتو کې اوم ټیکس جوړ کا نو دا اوم تاسو کاپی کولی شي او په خپل ټیکس کې پیسټ کولی شي نو په اخره کې چینل سبسکرایب کړئ دا الله پامان